बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम राजू बिया पावर पॉइंट और जमुन दर्स नौरस द खैर सरा द ट्रायल बैलेंस ने शुरू की जर्नल बन इनकारों को लीजर बन इनकारों को सही था नन जमुन दर्स थे ट्रायल बैलेंस ट्रायल बैलेंस द गदनुम न मालूमी द द असली हदफ दादे चुमुंगा غواړو وګورو چې دغه زمونږ ډیبټ او کریډټ په بیلنس کې دی که نه دی یعنې یو شی مساوي دی که نه دی دا یو غټ هدف د ټرایل بیلنس دغه شی دی صحیح ده ټرایل بیلنس څه شی دی څه شی چې کم کم فیلډونه دي څه دپاره دا موږ استعمالو د نه څه ګټه اخیستلی شو د ټرایل بیلنس از ا رپورټ رن ات د اینډ آف اکاونټنګ پیریډ دا د هر کال په اخر کې موږ جوړو د هر کال په اخر کې دا موږ جوړو دې کې چې شی دی لیستنګ د اینډینګ بیلنس آف ایچ اکاؤنٹ کوم اکاؤنٹونه چې موږ سره دي او په هغه کې موږ سره بیلنس دي هغه ټول په دې کې لیست کوو موږ کوم ترانزیکشن چې موږ ریکارډ کوو جرنال کې او بیا هغه لیجر ته انتقالو صحیح ده دا هر یو لیجر اکاؤنٹ نه دی هغه موږ جدا جدا په ٹرائل بیلنس کې ذکر کوو دغه اکاؤنٹ نمبر ذکر کوو دغه ڈیبٹ بیلنس دغه کریڈٹ بیلنس د دې ټول مجموعه د ٹرائل بیلنس ہوئی گی ٹرائل بیلنس والی جوڑو اسے کہ موږ جوڑو چې د پترو باندې به موږ فائنانشل سٹیٹمنٹ جوڑو کوم سره ٹرائل بیلنس نه موږ دا خو یو خبره وا ٹرائل بیلنس وخت جوړیږي د کال په اخر کې جوړیږي ولې جوړو موږ پرپوز اف ٹرائل بیلنس دونه نه مین پرپوز لري د ٹرائل بیلنس سرورز ټو مین پرپوز دیز ار انډر ټو چیک د ایکوالټی اف ڈیبٹ اینڈ کریڈٹ دا اینڈ ڈیپازٹ اینڈ کریڈٹ پات لینا صحیح شو ڈیبٹ اینڈ کریڈٹ دیده پر موږ دا کار کوو چې موږ وګورو چې دا ڈیبٹ او کریڈٹ دا ایکوال دی کنه دی بیلنس کې دی کنه دی یو هدف دا دی بل ټو پرووایډ انفورمیشن فور یوز ان پریپیرینګ فائنل اکاؤنٹ او بیلنس کا نیو سره برابر چې نیو بل کریډٹ دی برابر راځي دا ټول راځي بیلنس راځي بیلنس دی ڈیبٹ کریډٹ څنګه معلومه ده او چې اماؤنٹ نه لیکل شوی کنه د څنګه په یوه ځای ڈیبٹ شو دا کریډٹ شو صحیح شو هدف دا دی چې موږ دا ڈیبٹ سایډ کې کوم بیلنس لیکل کوم اماؤنٹ موږ لیکل دا مساوی دی کریډٹ سره وکنه دی یو هدف دا دی بل دا دی کچیر غواړو چې موږ خپل فائنل اکاؤنٹ جوړ کو دې لپاره موږ دغه معلومات اخیستل شو انفارمیشن اخیستل شو تاسو دا قیاد کیږي دا دوه دا هدف دی دې کې کم کم شیان دی دا ویریس سٹیپ انوالو ان دی پریپریشن اف ٹرائل بیلنس انڈر دس میتھڈ اور گیون بیلو کم شیان چې په دې ٹرائل بیلنس کې انوالو دي هغه چی دی اول دی فائن اوټ دی بیلنس اف ایچ اکاؤنٹ ان دی لیجر کوم اکاؤنٹونه چې موږ غواړو ټرایل بیلنس کې انکلود کو دا غي بیت بیلنس موږ پوښو چې څو دی بیلنس بل رائټ اپ دی نیم اف اکاؤنٹ ان دی فرست کالم ته ټول نو مخکې په ټرایل بیلنس کې چپ خو ته موږ اول د اکاؤنٹونو نمونه لیکو اکاؤنٹ ریسیوبل سیل اکاؤنٹ صحیح شو اکاؤنٹ پیبل شو پکې کیش اکاؤنٹ شو پکې دا نمونه ټول چپ خو ته موږ اول دا لیکو دغه نه روس تمون د اکاؤنٹ نمبر لیکو ریکارډ د اکاؤنٹ نمبر ان د سیکنډ کالم دویم کالم څه لپاره دی اکاؤنٹ نمبر لپاره زیاتره کمپنۍ نه اکاؤنٹ نمبر نه لیکي فرق نه کوي خو چې ویل کې دا ډېر ښه خبره ده ورسره دغه نه ماته ته ویل چې یو ډیبټ کالم دی یو کریډټ کالم دی ریکارډ د ډیبټ بیلنس اف ایچ اکاؤنٹ ان د ډیبټ کالم ان د کریډټ بیلنس اف ایچ اکاؤنٹ ان د کریډټ کالم ډیبټ بیلنس نه دی د هر یو اکاؤنٹ چې دی کیش اکاؤنٹ شو کیپیٹل اکاؤنٹ شو موږ سره صحیح شو اکاؤنٹ پیبل شو سیلس اکاؤنٹ شو دا ټول ڈیبٹ بیلنس دا اکاؤنٹ نمبر نه روسته راځي بیا دا ڈیبٹ بیلنس نه روسته موږ سره کریډٹ بیلنس راځي خبر پوه شو اخر کې دا ټول موږ ټوټل کوو ګوره اینڈ سم دا ڈیبٹ ان کریډٹ کالم ان ریکارډ دا ټوټل ڈیبٹ کالم سم کوو جمع کوو لاندې ته بل را جوړو دا ټوټل په باندې الته لیکو کریډٹ کالم ټول سم کوو او لاندې دا ٹوٹل کوالتا اس دل تم تشکل خیدہ دا ٹرائل بیلنس شکل لئی سا
صحیح شوه. ټرایل بیلنس خو دا داسې یو مثال ساده مو ورکړی، بره کمپنۍ راځي، کمپنۍ نوم راځي، مثلا قضاوت ایجوکیشنل انسټیټیوټ شو پکې، د هغه نه لاندې ایر کال راځي چې کم کال لپاره دی، پوه شو په خبر باندې، او د هغه نه لاندې ټرایل بیلنس لیکل کېږي. دلته وګور اول سیریل نمبر دی، دا مهمه نه ده، دا سیریل نمبر دی لپاره چې اول اکاؤنٹ نمبر کیش دی، دویم دار، دریم دار، سلورم دار، پنځم، فقط یو نمبر ورته ورکړی دی، دا آپشنل دی، بیخي چې دا نه ای زیاتره نه ای، خو بیا هم که تاسو راوړی ځان سره دا یو ښه دی. دا دې لپاره چې موږ ته معلوم شي څو اکاؤنټ زموږ په ټرایل بیلنس کې موجود دي، اته اکاؤنټ پکې موږ سره صحیح ده. وروسته ما تاسو ته وویل چې دا چیرې اکاؤنټ نیم دی، هغه نه وروسته اکاؤنټ نمبر دی پکې، هغه نه وروسته ډیبټ بیلنس دی پکې، هغه نه وروسته کریډټ بیلنس دی، او په اخر کې ورا ده چې ټوټل ټوټل ډیبټ دلته لیکل کیږي او ټوټل کریډټ دلته لیکل کیږي. وای نو ها کوم اکاؤنټونه چې دا بیلنس زیرو وي کوي لیکي هم فرق نه کوي، خو کوي نه لیکي ډیر ښه کار دی، خبره پوه شي ورسېدلې که نه. دلته ګوره دې لیکلي دا اس اکاؤنټ د بیلنس څو دی، زیرو دی، دوی لیکلی ده، خیر چې ونه لیکي دا ښه دی. ګوره اف ان اکاؤنټ شو زیرو بیلنس اټ از ناټ نیسسری ټو ریکارډ اټ ان ا ټرایل بیلنس. خو چې اوس ولیکه که نه، ګوره د کیش آن هینډ په ځای باندې موږ سره کیپیټل اکاؤنټ شته، اوس په خبر باندې کوم اکاؤنټونه چې تاسو ډیبټ کیږي او کریډټ کیږي ټول په دې طریقې دي، خبر پوه شو. ایکسپینس دی کړی دی پکې، فرنیچر دی اخیستی دی پکې، ایسټ اکاؤنټ دی، سیلس اکاؤنټ دی پکې، پرچیز اکاؤنټ دی، هر شی چې هغه بل ته دی کې چې کوم اکاؤنټونه ستا په دا بزنس کې انوالو دي، دا غي تا لیجر جوړ کړی هغه ټول دا دی. په دې پوه شوې د ټرایل بیلنس شکل دقه شی دی، اکاؤنټ نیم، اکاؤنټ نمبر، ډیبټ کالم، کریډټ کالم، او لاندې کې را ده د ټوټل په نوم باندې. صحیح شو، زو پریکټیکل دی باندې کار کو، دا څنګه جوړی؟ لکه مونږه جورنال ویلې، لیجر هم ویلې، ټرایل بیلنس هم ویلې. جورنال او لیجر چې نه ټرایل بیلنس باندې کار نشي کولی، چې جورنال نه لیجر نشي جوړولی، چې لیجر نه ټرایل بیلنس نشي جوړولی، او چې ترانزیکشن تاسو سره نه ته جورنال نشي جوړولی، او چې سورس ډاکومنټس نه ته ترانزیکشن ریکارډ کولی نشي. همداسې دی که نه دی؟ نو اوس راځو دلته یو کمپنۍ د دغه په باره کې معلومات دي موږ سره. ما ته وایي انټر د فالوئنګ ترانزیکشن ان ا جورنال اینڈ پوسٹ دیم ان ٹو لیجر اینڈ آلسو پریپیئر ا ٹرائل بیلنس کې دیش پانتون کې انور زینی کې چې رتا سو امتحان او سوال تر ور شوړه دا ترانزیکشن دی، تاسو د ناول مونته جورنال جوړ کړئ، بیا لیجر جوړ کړئ، او بیا ٹرائل بیلنس، او باہر کی فائنانشل سٹیٹمنٹ مونته جوړ کړئ. پوښ خبر باندې وګور لیکلی دی اول 2015 کال لای جنوري 1 باندې، جنوري 1 باندې مسٹر ایکس، مسٹر اسلام، مسٹر خان دا کس نوم دی، سٹارٹ بزنس وِد کیش 80000 روپے، ان فرنیچر 60000 روپے. دا ایکس یو کس دی، دا یو بزنس شروع کو، صحیح شوا، په بزنس کې د سره 80000 روپے نقد دی استعمال کړي، او د 60000 روپے د فرنیچر واغسته. 80000 روپے او 60000 روپے شروع کی یو لګ، ان مطلب دا چې د سړی یو لګ روپے بزنس سٹارټ کول کی په مصرف واچولی، مصرف کړی په یو لګ روپے باندې، چې یو کو بزنس سٹارټ کو 80000 روپے چې دی نقد مصرف کړو، او 60000 روپے دا فرنیچر واغست. سر خلاص شو په دی باندې، دا یو یو چې شو یو ترانزیکشن شو، دا څنګه ریکارډ کړي؟ دا اوس تر راځي موږ وایو بل لیکلی اول تبعیت پر یغه باندې ځان پوي کی، دا ترانزیکشن باندې ځان پوي کی، خبر پوه شوې ترانزیکشن باندې. دلته اوس وګورم درې اصلا دا ټول چې دي دوا اکاؤنټ ان ورشي، یو کیپیټل اکاؤنټ از مونږه صحیح ده، او بل زمونږه ایسټ اکاؤنټ دی چې کیش زمونږه ایسټ دی، او فرنیچر زمونږه ایسټ دی. کیش او فرنیچر زمونږه چې کیږي ډیبټ کیږي، او کیپیټل اکاؤنټ زمونږه کریډټ کیږي. صحیح شو، خبر پوه شو کنه؟ کیپیټل اکاؤنټ چې د اونر اکوئټي د کنه دا دې پدې بل پرچیز ګوډز آن کریډټ ورډ 10000 روپے فرام وای، وای کمپنی نوم دا کستم بیا چی چی دی په قرض باندې، کریډټ څه معنی؟ په قرض باندې. بیا همدغه ایکس نه دی دا کمپنی مشر چی دی، د پرچی سامان پرچیز کو ګوډ سی واغستلو په قرض باندې دا 10000 روپے وای نه. صحیح شو، آفرین. همدسی بیا سولډ ګوډز فور کیش
شپاره زروپی بیا ته چې دی نور ګډس خرڅ کو په نغدو باندې بیا یې چې شی وکړو بیا یې ګډس خرڅ کو په قرض باندې د څو روپو د لس روپو چا ته یې قرض خرڅ کو ایس ته یې خرڅ کو بل لیکلي کیش ریسیو فرام ایس هماغه کس ته چې لس روپۍ باندې د قرض باندې سامان خرڅ کړی و نه زره اته سو روپۍ چې کړې ریسیو کړې ان فل سیټلمنټ آف هیز اکاؤنټ په دې مطلب چې دغه نه زره روپۍ مکمل هغه هغه دوه سو روپۍ زما په خیال ته ډسکاؤنټ ورکړه فل سیټلمنټ مطلب دا وش په خبر باندې حساب کتاب نور سره خلاص شو نه زره اته سو روپۍ د نقدي ته واخلې حساب نور خلاص کړ هغه دوه سو روپۍ نور چې دي هغه ډسکاؤنټ ورکړه وش په خبر باندې اوس د دن اول مونږه جرنال کې دا ریکارډ کو دا ټرانزیکشن بیا دا نور سره لیجر جوړو هغه نور سره ٹرائل بیلنس جوړو اول رازو اول ٹرانزیکشن مونږ سره دی مستر ایکس سٹارٹ بزنس وذ کیش 80000 روپے ان فرنیچر 60000 روپے سولوشن جرنال له سما ته ته ویل شي اول مونږ جرنال لګو دا جرنال په نوم د جنرال جرنال څخه ریجستر ټو کارت ٹرانزیکشن دی کی ریکارډ شي دی January 1st, cash account or furniture account, which cash 80000 rupees, furniture 60000 rupees, debit shu, our capital account, which is our owner equity, which is our cash invest kar upar aap pala ke da chi shu credit shu hisab khalas puch ba khabar bani mushkil khona chale ke wae kam ta sar yaw lak rupees ve په یو لک روپۍ د شل زر روپۍ باندې میز چوکي واغستلې شل زر روپۍ نو دا مصرف دی وکړو نو خو اتیا یو لک روپۍ درنه ډیبټ شوي او ستا اونر ایکویټي یا کیپیټل کې شي شو کرنٹ شو اونر ایکویټي کې ساتي وای کنه نو فرست کوز یا تا اتیا زر روپۍ نه کنه یو لک روپۍ یو لک روپۍ شل زر روپۍ ولا مصرف کوي اتیا زر پاتې نه دی پاتې ولې پاتې دي اتیا زر روپۍ نور نه خدي مصرف وکړي ریشن زربې ختامیز چوکې ځان تر وړلې نه یو خپل مصرف کړی دی درته اته اندر دی یو لاکھ ته کې اوبې کې ولې کړی کریډیټ کې او اتیا زره د مشه د ډیپټ کې ولې آل ته بیلانس بای کیش ان هند په تاسو سپیشل پیسې تا سره دی دا کیش ان هند نه دی دا اونر یک کیپیټل دی تاسو سره سرمایه و یو لاکھ روپۍ سرمایه دی سره پرتا پوښي سرمایه د ترودلا کله په بانک کې دی چې په هر ځګي دی خلی پوښ یو لک روپۍ سره به تا ولې زه په دغه باندې بزنس سٹارټ کوم بزنس شروع کورس ته جوړ کو په شل زر روپۍ باندې تا چې دا چې واغستو چوکیګان دی واغسلې دا 10000 روپۍ نور تا کیرا ورکړه هر چی شي دی کړي خو دی کو ایکسپنس دي ستاسو پوښ په خبر باندې دی بزنس د پاره ستاسو مصرف شو نو دا شل زر روپۍ خو معلومه او چې فرنیچر دی واغسته 10000 روپۍ نورې اغم د نه لاړلې نو اوس کیش اکاؤنٹ چې دی تا د ډیبټ شو فرنیچر دیم ډیبټ شو ذکر راغی دته یا د څه فکر وکړه زما یو لک روپۍ وي تا ته مې درکړي تم زما نمائنده یې بزنس ته شروع کړو تا ته مې ویل دا شل زر روپۍ نورې نه دي دا خو ته فرنیچر واخله بزنس شروع کړه تا به شل زر روپۍ فرنیچر واخسته اتیا زر روپۍ نورې جیب کې پرتې په دې باندې بزنس کاروبار کې نو زه خو چې ځان سرداري کارت کوم خو ځلې کوم کنه چې ما یو بزنس شروع کو 80000 روپۍ ما سره کیش ډیبټ شو او هغه کې 80000 روپۍ چې دی فرنیچر ډیبټ شو د چی شي په اساس باندې زکه چې ما نه یو روپۍ کیپټل زما لاړو دا فرنیچر زما ایسټ دی کنه دی کیش زما ایسټ دی کنه دی چې کله کیش ډیبټ کیږي په دې معنی چې مونږ راځي کنه فرنیچر هم ډیبټ شو مونږ راځي کنه نه اول ته زمونږ اونر ایکویټی شي شو کیپیټل چی شو زمونږ کریډیټ شو اپ طرف پوښ په خبر باندې دا دې پدې چې یو اکاؤنٹ ډیبټ کیږي بل بچي کیږي پدې ګره سره کنده خو ډیر اسانه ترانزیکشن هم بل موږ ویلو کنه چې پرچیز اون اکاؤنٹ فرام وای چې موږ سامان واغسه د وای نه پرچیز موږ هر څه چې پرچیز کړی هغه مشخص نه دی کمپیوټر دی لپټاپ دی فرنیچر دی چې پرچیزینګ موږ کو د چانا د وای نه وای یو کس دی پوښ په خبر باندې چې کله موږ پرچیز وکړو زمونږ دا انوینټری ایسټ زیاتی کې نه زیاتی او مستر وای هغه د شبل کس دی هغه کریډیټ کیږي افری چې هغه موږ باندې پیبل دی لایبریټی ده پوښ وی نو څو ګره پرچیز اکاؤنٹ زمونږ چې شو ډیبټ شو 20000 روپۍ او وای چې شو کریډیټ شو په دې شکل باندې بیا موږ چې وکړو
سلس مکړو خرید فروشات مکړو یو کس راغی مونږه سامان واغسته په 100 روپۍ واغ 14 روپۍ سامان واغسته چې کله مونږ نه ګوډ سړی اخلي سلس اخلي کنه نو زمونږه کیش زیاتیږي نه زیاتیږي ډیبټ کیږي نه کیږي او سلس چې زمونږه ګوډس سلس کړي په هغه باندې خرڅ کړي مونږ نه هغه چې شو کریډټ کیږي کنه کریډټ کیږي هغه کریډټ ګوره کیش زمونږه ډیبټ شو او سلس زمونږه شي شو کریډټ سلس اکاونټ کریډټ کیش اکاونټ ډیبټ دا زمونږه کم شو سلس او کیش وسه شو زیات شو اوس په خبر باندې ګوډ سولډ ګوډس فور کیش په پیسو باندې ګوډس خرڅ کړو بل ورپسې بل شی یو On June 4, is account is the custom deha company that says Dumta Lazar Rupi Chioko, Dutum Shayan Harskrupa Lazar Rupi Bundi Alta Hom Tishi Pokeshman Dutam Chili Pakarsman Harskarade Yochata Chishi Pakarsman Harsay Huakasta David Key, Gunner David Key. Our star good star of Kabelke sells Livy, a credit key can a credit key. Sells the Kamshu Kanushu Kam. خو هغه کس ستاسو ډیبټ شو ځکه هغه باندې ستاسو پیسې پاتې دي په قرض خرڅ کړو باندې نو دلته زمونږه اس اکاونټ چې یو کس نوم دی کمپنۍ نوم دا ډیبټ کیږي او زمونږه سیلز بیا لکه په خوانی غوندي چې کیږي کریډټ کیږي چې چی شي ته خرڅه یې په نقدي کو په پیسو باندې خو ستاسو ګوډس خر کمیږي کنه کمیږي کریډټ کیږي کنه کریډټ کیږي دلته اوسو ګور دلته زمونږه ګوډس کریډټ شوی دي او دلته زمونږه ګوډس چی شوی دي کریډټ شوی سیلز اکاونټ زمونږه کریډټ شوی نه دلته صرف په قرض باندې دلته په پیسو باندې نو چې په قرض باندې و غسړی خو زمونږ ډیبټ کیږي کنه بیا بل کور لیکلی دا غلا لاندې په کیش باندې کیش ریسیو شو هغه کس ته چې مونږه په 1000 روپۍ باندې سامان قرض خرڅ کړو صحیح ده چې دا غنوم چې یو اسو کیش هغه ماته راکړ 100 روپۍ 9000 او 800 روپۍ دا 9000 او 800 روپۍ چې ماته راکړې ماته ډیبټ کیږي کنه ډیبټ کیږي منګه په کوئی بوک کې ویلو چې همیشه ډیسکاونټ کسٹمر دا کریډټ خو منګه ډیبټ ریکارډ کوو خبر کوئی شو کوئی بوک کې ماته تا ویلو چې همیشه چې کله منګه سیلز ډیسکاونټ کسٹمر اکاونټ جوړو هغه زمو په چیش کې راځي په کریډټ کې نیسو اصل نه کار به دا ډیبټ کې نیسو اصل نه کریډټ دی خبر کوئی شو یعنی مطلب زماده دی چې زمونږ لپاره انکم دی کوئی بوکی به دسی نیسی پوش بی مونگا اگا چی نیسو اکاونٹ ہے بغس اخلو انکم اخلو ڈسکاونٹ کسٹومر پوش بی دلی پدی نزل تم داسه چلو که گورا ایس نم چی دی کیش ریسیف که 100 روپی نازر آتا 100 روپی او بیا دیتا پارا چی دی مونگا ڈسکاونٹ رو رکڑے 200 روپی بان دا ڈسکاونٹ ما تا تا ویلی چی امیشہ مونگ دا پارا انکم کی نیس خدا زمونگا ایکسپینس دی ڈسکاونٹ او دغه په مقابل کې ایس اکاونټ زمونږه بیرته شي شو کریډټ شو الته ډېر بشوي وکنه او ډېر بشوي لزر روپۍ نو تم بیرته سکو کریډټ هم کو دغه خبره ختمه شو صحیح شو ګور کیش ریسیو اینڈ ډیسکاونټ الاوډ کیش تر تا کو 200 روپۍ ډیسکاونټ ته ورکو اوس سکو د کیش اکاونټ دا خو زمونږه جنرال جرنالو ټول ترانزیکشن بل ته ریکارډ کړی پینځه ته سو دی پینځه ترانزیکشن یې ټول موږ سره کیش اکاونټ لپاره موږ جدا غا جوړو لیجر جوړو فرنیچر اکاونټ لپاره جدا جوړو کیپیټل اکاونټ لپاره جدا جوړو پرچیز اکاونټ لپاره جدا جوړو وای لپاره جدا جوړو سیلز لپاره جدا جوړو خبر پوښوي او ډیسکاونټ لپاره جدا جوړو کوم اکاونټونه چې دلته غشي وي دي د هر یو لپاره جدا جدا موږ چې جوړو لیجر جوړو او د کوم اکاونټ لپاره چې موږ لیجر جوړ کړی هغه اکاونټونه ټول په ټرایل بیلانس کې موږ انکلود کوو د لیجر اکاونټس کوم اکاونټس دي نارمل ویزا اکاونټس دي اسټ دی لایبیلیټی اونر ایکویټی ایکسپنس ریوینیو د کیشتا کنشتا اوس ګور کیش زموږ چې دی اسټ دی فرنیچر زموږ چې دی اسټ دی دا زموږ چې دی اونر ایکویټی دا کنده اوس به خبر باندې دغه په دې انده سیمه کې زو اوس ګور اول موږ کیش لیجر جوړو کیش کې مونږ اول کیش اکاونټ کې ګور یو ترانزیکشن دلته شوې ده 100 روپۍ ډېم شوې بګي اتیا زره روپۍ فرنیچر سرمکار نشته ده ښا دا ول ډېم شوې ځکه کیپیټل اکاونټ زمونږ کریډټ شوې ده دا ځکه ډېم شوې دلته ګور اول امباري کارت کړه دی ګور کیش اکاونټ کې زمونږ اتیا زره روپۍ ګور کیش اول ډېټ راځي
ڈسکرپشن راځي د پوسټنګ ریفرنس راځي بوش په خبره جنرل لیجر اکاؤنٹ دلته جنرل لیجر لیکلی ښه دا جنرل لیجر څو دی پنځم نمبر دلته دلته چې راځي ډیبټ بیلنس راځي دلته کریډټ بیلنس راځي او دلته صرف بیلنس لیکل کیږي بعضې خلک صرف دغه ډیبټ کریډټ نه لیکي بعضې خلک لیکي پکې ما تاسو ته فارمټ ښودلی د لیجر خبر پوه شو ډیبټ دی پکې کریډټ دی او بیلنس دی پکې صحیح ده نو ډیبټ نه همیشه کریډټ کموي بیلنس لیکل کیږي نو اوس وګوره اتیا سو روپۍ موږ سره کیش ډیبټ شوی او که نه ډیبټ شوی ولې ډیبټ شوی و ځکه کیپیټل اکاؤنټ زموږ کریډټ شوی و دا ډیبټ شوی و خبره پوه شوی اتیا زر روپۍ زموږ ډیبټ شوی ولې ډیبټ شوی ځکه کیپیټل اکاؤنټ زموږ کریډټ شوی و یو لک روپۍ دا چې فرنیچر شل زر روپۍ اغوستې هغې سره زموږ کار نشته دی بل همبسې راځه د کیش اکاؤنټ کې یو دار شو لاندې بل راځه راځه هلته بل کیش اکاؤنټ شی شوي دي ډیبټ شوی دی شپاره زر روپۍ ولې ډیبټ شوی دی ځکه سیلس اکاؤنټ زموږ کریډټ شوی دلته نو دلته اوس وګوره بیا لیکلي شپاره زر روپۍ زموږ ډیبټ شوي کیش اکاؤنټ ولې سیلس اکاؤنټ زموږ په خاطر د سیلس اکاؤنټ هغه زموږ کریډټ شوی دی ځکه دلته دا ډیبټ شوی دی همداسې لاندې بیا راځم ګوره دلته اوس وګوره بیا راځه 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 دلته وګوره کیش اکاؤنټ بیا زموږ 100 روپۍ هغه شوی دی ډیبټ شوی دی نو دلته زموږ چیرې کو بیا راځو لیکو چې د کیش اکاؤنټ زموږ نه سره 100 روپۍ بیا ډیبټ شوی دی بیکاز اف واټ بیکاز اف اس اکاؤنټ مطلب دا 10000 روپۍ ولې مونږ ته راغلي ځکه راغلي د کیپیټل اکاؤنټ په تو باندې دا کریډټ شو دا مونږ ته راغلي 14000 روپۍ ولې مونږ ته کیش اکاؤنټ کې ډیبټ شوی ځکه مونږ سیلز کړی و دلته دا 9000 روپۍ ولې مونږ ډیبټ مونږ ته راغلي ځکه د اس اکاؤنټ ته مونږ قرض ورکړو پوښ په خبر باندې دا د پدری اوس څه کو 10000 روپۍ د ډیبټ کریډټ بیلانس خو مونږ نه لرو کله یو عدد تدیکو کچیر وو دلته لیکو کچیر زمون کیش کمزه کی کریډټ شوی عادل تل کر کی او کنه نه لیکو نو سو ګور دلته دلته دا 10000 روپے خډار ایک دلته راغله 10000 روپے سره چې 14000 روپے جمع کی سو کیږي شپږ نیم زر روپے سره چې نه سره نه زر او 100 روپے جمع کی یو لکو 5000 او 100 روپے شو د کیش اکاؤنٹ مکمل بیلنس زمونږ 100 روپے شو سره کوم بیلنس دی ډیبټ بیلنس دی د دې حساب خلاص شو ډیبټ بیلنس دی بس هغه بس موږ راځي چې دی کم دی کوار چی دی ډیبټ بیلنس موږ شو امدا غشه نه دی دا ټوټل دا ټرایل بیلنس کوم غلي کو کیش اکاؤنٹ ډیبټ بیلنس یو لکه 5000 او 100 روپے اسلام دې راځو ګورل دا اول اکاؤنٹ موږ سره چی دی کیش اکاؤنٹ ګور اکاؤنٹ نمبر اکاؤنٹ نیم اکاؤنٹ نمبر دا دی ڈیبٹ بیلنس یو لکو 5000 100 روپے په همدې شکل باندې ټول دا نو ریکارډ کو اوس راځو دی بلتا دا خو شو بل په سیم سره کوم اکاؤنٹ دی فرنیچر وګوره دلته یو پر 100 روپے ڈیبٹ شوی دی بیلان دی وګوره بل بیلان نشتا نشته دی صرف فرنیچر اکاؤنٹ زمونږه فرنیچر لیجر چې زمونږ صرف 100 روپے ڈیبٹ بیلنس لري وګوره فرنیچر اکاؤنٹ نمبر یې څو دی ودی دا ډیبټ شوی دی 100 روپۍ ولې ډیبټ شوی دی ځکه کیپیټل اکاؤنٹ زموږ کریډټ شوی دی کیپیټل اکاؤنٹ زموږ 100 روپۍ یو لک روپۍ وی یو لک روپۍ کې 10000 روپۍ کیش اکاؤنٹ ډیبټ شو او 100 روپۍ فرنیچر اکاؤنٹ ډیبټ شو یو لک روپۍ کریډټ یو لک روپۍ ډیبټ مساوي شو کنه شو مساوي خوش خبر باندې دا دې بده نو دلته اوس وګوره نو دا سامان لري مکمل ډایرکټ د ډیبټ بیلنس کې لیکل دی اوس لاندې راځو وګوره دا نو ته لیکل فرنیچر اکاؤنٹ دا اکاؤنٹ نمبر دی پکې 600 روپے ډیبټ بیلنس همدا سی بل لاندې وګوره لیکل دی کیپیټل اکاؤنٹ زموږ 100 روپے یو لک روپے زموږ چې شوی کریډټ شوی ولې کریډټ شوی ځکه 10000 روپے چې زموږ کیش اکاؤنٹ ډیبټ شوی او 600 روپے زموږ فرنیچر اکاؤنٹ ډیبټ شوی اول دا شو ځکه موږ بزنس سٹارټ کړو په دغه سٹارټ بزنس نو څل تا وګوره کیپیټل اکاؤنٹ کې ماته وای کیپیټل اکاؤنٹ کې زمونږه 10000 روپۍ اور کریډټ شو د کیپیټل اکاؤنٹ نه ولې بیکاز اف کیش اکاؤنٹ او 600 روپۍ نور چې شو فرنیچر اکاؤنٹ کې دا زمونږه کریډټ شو نو ټول 100 روپۍ شو یو لک روپۍ وګوره 10000 او 600 یو لک روپۍ جمع شول نه یو لک روپۍ ګورل ته بل اکاؤنٹ نوم لیکو د کیپیټل اکاؤنٹ په نوم باندې کیپیټل اکاؤنٹ اکاؤنٹ نمبر 3 دی نمبر دا دی او دا کریډټ بیلنس ته اوسه ګوره تر اوسه ګوره دا دواړه با
دلته اوس کریډ بیلنس دی صحیح شوه نور خبرې پاتې دي اخر کې باید زموږ هدف دا دی چې دا دواړه چې اوسي دا ډیبټ بیلنس او کریډ بیلنس زموږ مساوي اوس پر ولې مساوي نه دی ځکه چې نور ټول ترانزیکشن پاتې دي زیاتره ترانزیکشن زموږ بیا ځو شاته بل موږ سره د پرچیز اکاونټ پرچیز اکاونټ کې موږ سره ګوره یو دلته د پرچیز اکاونټ بل اکاونټ مکاونټ شي نه لرو پرچیز اکاونټ کې فقط زموږ 1500 روپۍ ډیبټ بیلنس لګو دلته راځو لري کوجه پرچیز اکاونټ اور پرچیز اکاونټ ڈیبٹ بیلنس لے 1000 روپے بیکاز اف واٹ وائی اکاؤنٹ وائی اکاؤنٹ وائی اکاؤنٹ مونچی شے کڑی دل تگورا وائی نمونگا پرچیز کڑی سامان اکڑے ہو اور قرض مانیم سامان تے غستے ہو صحیح شوا بہت گوڈز آن کریڈٹ پا قرض مانیم سامان اغستے ہو نو چی شے پرچیز اکاؤنٹ ڈیبٹ چھو اس مونگا وائی اکاؤنٹ چھے شو کریڈٹ شو صحیح شوا ندی کیسا خلاص شوا بل سل اکاؤنٹ راځو کیش اکاؤنٹ حساب خلاص کړو سل اکاؤنٹ راځو وګورل ته موږ سره بل چي ها دلته یو شی بل موږ نه پاتې دا وای اکاؤنٹ پر چې ځکه موږ لاندې بل چي دی وای اکاؤنٹ عمر کا وای اکاؤنٹ نو وای کله چې د دې لپاره موږ اکاؤنٹ جوړ کنا 1000 روپے ڈیبٹ اکاؤنٹ ترو دل کنا دی پرچیز نو وای اکاؤنٹ بچ شیلری 1000 روپے کریڈٹ بیلنس بدری وزن ترا شو گرا وای اکاؤنٹ نہ دے وای اکاؤنٹ یو اگلری ٹرانزیکشن لری چاگا 1000 روپے چھی دی کریڈٹ دے بیکاز اف فرسٹ بیکاز اف پرچیز اکاؤنٹ یو بلا دا دیر دا رچیز نو چاک تیو تمام آپ کو اوکے نرام روپے سیٹ کتا بایت نو دا شاز روپے سلو گلی بلی رکی شاز روپے چی فرنیچر دا خو روپے ننی دا خو سامان فرنیچر ما رسل پیسے اخو جدا راضی نو دا غسر زمون گوس کار نشتا دے چی دا یو زی کول مو پر کیش جدا دے او اگر چی دے پرچیز زمون جدا دی بگی کدے چی تا اس میز اگستے لپٹاپ دا اگستے لپٹاپ او کیش سنگا سر وزے کے تا جمع کی سر ہم جنس ندی کانو صرف ٹوٹر کی بتاتا معلومات کی گیش دنے ایسٹ مانگا دو دا دے پدے بل رازو سل اکاؤنٹ تا ندر کیسا خلاص شو صحیح شو وائی اکاؤنٹ ہمشو پرچیز اکاؤنٹ ہمشو کیپٹل اکاؤنٹ ہمشو فرنیچر اکاؤنٹ ہمشو لابل ہمشو زمگا رازو بل چیش تا زمان سلس اکاؤنٹ دے سلس اکاؤنٹ کی منسو پر سلس کڑی دی یو پر ہم سلس اکاؤنٹ زمانگا چیشوے کریڈ شوے دے سو روپے شپاڑا زر روپے صحیح شو بل اوپر سلس اکاؤنٹ بیا زمانگا کریڈ شوے دے سو روپے لزر روپے خبر پوه شوې بس دا د دن ترانزیکشن دي زموږ خیر بل نشته دی راځم بل ته سلس اکاونټ کې وګورم سلس اکاونټ کې یو د فش 1500 روپیه زموږ کریډټ شوې دي بیکاز اف کیش اکاونټ صحیح شو 2500 روپیه چې دي کریډټ شوې دي بیکاز اف اس اکاونټ پوه شوې 1500 ولا زر سوګي کی شپږ وی زره دا د بیلنس پاتې شو دا مخرو د ترازولي کو وای اکاونټ شو 100 روپیه 1500 روپیه کریډټ بیلنس سلس اکاؤنٹ شو شپک بیزا روپے چیشے کریڈٹ بیلنس اس اکاؤنٹ گو رہے اس اکاؤنٹ زمانگا زیرو دے والی زیرو دے اس اکاؤنٹ دل دس رازم گو رہے خطا اس اکاؤنٹ رازو اس اکاؤنٹ کے گو رکھا یو پیرا سلس دل دل ترانزیشن دراشا دل دل سو گو دا رسکے اس اکاؤنٹ زمانگا دا دے صحیح دا اس اکاؤنٹ کے گو رہا کیش اکاؤنٹ 9100 روپے ڈیبٹ شوے دی ڈسکاؤنٹ 200 روپے ڈیبٹ شوے دی او داغه په مقابل کې 1000 روپے چی شوی دی کریډټ شوی دی د دې حساب چی دی برابر دی د دې بیلنس سور راځي صفر راځي نو صفر بیلنس ته ضرورت نشته موږ ته وګوره دلته راغله دی ایس اکاونټ کې نه دی یو د 1000 روپے چی زمونږ ډیبټ شوی دی او داغه په مقابل کې کیش اکاونټ 9100 روپے کریډټ شوی دی او دا کریډټ شوی دی نو دا چې د 1000 روپے نه چی 1000 روپے لاړ شي سو بعد کې صفر نل نو دته ضرورت نشته ویل کو کې ریکارډ کې خو خدای کو نیری کې هم خو خدای ډسکاونټ اکاونټ چې سمون یو ترانزیشن د چی دی فقط 200 روپے دی هغه د ایس اکاونټ هغه په خاطر باندې چی شوی 200 روپے مونږه ډسکاونټ ورکړل او دا سره رقم دی ډیبټ بیلنس دی ځکه چې ډسکاونټ مونږ کسٹمر ته ورکو هغه بار چی کې ډیبټ کی او دلته بیلنس د صبح کې 200 900 ګردان دلته ریکارډ کو ایس اکاونټ 00 او ڈسکاؤنٹ اکاؤنٹ سو شو 200 روپے ڈیبٹ بیلنس دا ٹول جمع کا یو لکو شپک 500 روپے کی دا ٹول جمع کا یو لکو شپک 500 روپے کی یو لک دیر زرا یو لکو دیر زرا او یو لکو شپک 500 روپے دا دوارا سر مساوی دی نو دا پدی مانا چی زمان گا ٹرال بیلنس سیو خبر پوشی تل دا بیالی کلی کچھے لی یو اکاونٹ بیلنس زیرو ضرورت نشت دا آمکا دا استاسو دنن ورزی درس کی
دا خو صرف یو تشریح وه زمونږ اصلي خبرې ډېرې پاتې ده. ګوره هغه اول سلایډ کې ما تاسو ته ویلو کنه ټول نه مخکې مخکې سلایډ کې چې مونږ اول کې همداسې یو مرور کوو پرې هغه باندې. دلته څو ګوره اوس مونږ دا قضیه کېستو اکاونټنګ سایکل کې انټروډکشن هم وکړو اکاونټنګ سایکل کې استو د پسې اکاونټنګ ایکویشن مې بیا بیرته جرنال ریجرل ټرل بیلنس باندې کار کو. زمونږ اصلي فوکس په دغه درې شیانو باندې دی. پوه شو خبر باندې دا اوس تاسو درس